سر یو وخت داسې و چې تاسو په موسیقۍ کې خصوصا د پښتو موسیقۍ په حواله یو داسې نوې تجربه وکړه چې هغه تجربې زما خیال دا دی چې ځان له یو داسې پوخ ځای وموندو او تر دې حده چې د قبول عام درجه ومونده آزاد نظم ویل ډېر ګران کار و او بیا هغه په خلکو قبولول په خلکو منل هم یو ډېر ګران کار و نو دغه کم عمر مې بس دغه و د دې د کمپوزیشن او د دې د ویلو د ټو کمې مرحلې چې وې دغه که راته لږې ووایې په ګوره په لفظونو کې خپله موسیقي دننه پرته وي تاسې صرف د شن کار دا دی چې د دې دننه د کومه موسیقي ده دا دې پردو ته راواړئ په دې شعر کې خپل شی پروت وي دا خپله سړی بره کوي خپله سړی لاندې کوي خو په دې پوهېدل د دې په روح پوهېدل ډېر زیات ضروري دی د دې په روح چې پوه شي بیا هېڅ مسله نشته بیا هر څه کېږي بالکل د دې نظم شاعر ته خو مونږ ډېر درناوی لرو خو تر اوسه پورې دا شاعر مونږ له په لاس رانغی نه د ده نوم مونږ ته چا ووایې چې د دې په باره کې راته څه ووایې دا دې خپل نوم پټ ساتله غواړي دا یوه پېغله ده دا د هغې کلام دی